من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو دوستانو، هیله کوم تاسو برغو جوړو خوشاله یاست. ملګرو دوستانو، د تا په تو ویډیو کې د میرویس اشرف چې نوې مرکه کړي ده په غی په حق له بلګ د تلک معلومات درکړم. دوستانو، میرویس اشرف ټول هدف می دا دی چې بیرته می لوټلې تراشم. د میرویس اشرف په نوې مرکه کې دغه وینا ده. دوستانو، د افغانستان د کرکټ ملي لوبډل لوبغاړی میرویس اشرف وایي ټوله هڅه یې دا ده چې بیرته په لوبډله کې ځای پیدا کړي. میرویس اشرف د ګلبهار افغانستان شل ورځې لیګ کې د بلخ په لوبډله کې دی او پنجشنبه په ورځ اکتوبر په 12 د ننګرهار خلاف لوبه کې څلور لوبغاړي وسوځول او د لوبې غوره لوبغاړی شو. په بله لوبه کې کابل بیا کندهار ته ماته ورکړه. دوستانو، میرویس اشرف له لوبې وروسته امریکا غږشنا ته وویل چې روان لیګ کې د افغانستان او د افغانستان د کرکټ د آینده لپاره ډېر مهم دی. هوایی په لیګ کې د نړیوال لوبغاړو سره یو ځای لوبې کول افغان ځوانانو ته نوې او ښه تجربه ده. هغه چې له څه باندې یو کال راهیسې دوستانو په ملي لوبډله کې نشته وایي ټول تر مرکز یې په دې دی چې بیرته ملي لوبډله کې خپل ځای پیدا کړي. نو دوستانو، دا یو ډېر ښه خبر دی چې میرویس اشرف بیا غواړي چې ملي لوبډلې ته راشي او تاسو هم دغه دعاګانې وکړئ دوستانو چې میرویس اشرف غوندې لوبغاړی چې د افغانستان ټیم ته واپس راشي نو دا به ډېر ښه وي. نو دوستانو، ته الله پامان.